سلامونه مرګرو فتره ویډیو کې مونږ خبرې کړې وې چې سیمپل اپ سټېټمنټ مو ویلې بیا مونږ سټډي اپ سټېټمنټ ویلې کولای شئ چې تاسو هغه ویډیو وګورئ او ډېر صدرینه یاد کړئ په نن ورځ ویډیو کې به مونږ چې دا خبره کوو د کمپاونډ اپ سټېټمنټ کمپاونډ اپ سټېټمنټ خبره وکړو او کمپاونډ اپ سټېټمنټ نمخ کې مونږ باید په دریو شانو باندې ځان فوی کو یو اینډ بل منگ سرا اور دا او بل منگ سرا ناٹ دا دا دری منگ دا اف نا بغیر منگ دا نشو یوز کالای باید اول منگ دا از دا کو چین سو وقتی منگ کارو اور سو وقتی کارو ناٹ سو وقتی منگ کارو کسو خیال کرده وی اف سٹیٹمنٹ منگ صرف دا دید فار استعمالو چی یو کنڈیشن ورکو کچی دا تروش یو ویلیو منگ ترا کئی تو فال شی بل را کئی آف انس تدیب کی منگ دا یو دیری کنڈیشن یوز کو یو اپ موابین کی بل اپ دا بل اپ موابین کی بل اپ سٹیٹمنٹس منگا یوز کو نن به موږ د کمپاونډ اپ خبره کوو کمپاونډ اپ کې موږ تاسې کوو چې سو کنډیشن یې موږ ورکوو که چیرته هغه سو کنډیشن یې صحیح شوي نو موږ ته باید څه راکړي او که چیرته په هغه سو کنډیشنو کې یو کنډیشن غلط شي باید څه وشي تاسو باید اول اینډ وپیژنئ چې اینډ څه شی ده اینډ که موږ چیرته سو کنډیشن یې ورکړو او زموږ سره اول کنډیشن فرض کړه ټرو شو اول کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي نو او بل کنډیشن زمونږ سره فال شو زمونږ سره ریزلټ فالز راځي د دې لپاره موږ سره په فالز ویلی و موږ ته کوي نو په اینډ کنډیشن کې تاسو به یاد کړئ چې ټولې کنډیشنې ټرو اوسي چې هر کنډیشن زه ورکوم باید هغه ټرو اوسي که یو وي که دوه وي که درې وي چې هر څومره کنډیشن تاسو ورکوئ هغه ټولې باید ټرو اوسي نو په دغه شانتې حالاتو کې بیا موږ ته دا ټرو ویلیو راکوي خو که په دې کې یو دانه هم فالز وو پرس کا اول کنڈیشن ہم زما ٹرو شو دو ہم زما ٹرو شو دریم ہم زما ٹرو شو سلور ہم زمنگ فالس شو نو زمنگ ریزلٹ چی کوم راوز یا کب فالس وی زمنگ سرا یعنی کہ یو کنڈیشن ہم زمنگ سرا اینڈ کی فالس کے دلو نو ٹول جملہ چی زمنگ سرا سکی فالس کئی را سرا ریزلٹ بدی فالس را کئی خو کچیر تا اور تا را شو اور کو ایسا من کمپاؤنڈ سٹیٹمنٹس لگاو نو پا اور کی یو دانا ہم ٹرو شو او نو ٹول فالس شی هر څومره کنډیشن چې موږ ورکړي وي هغه فالس شي زموږ سره بیا هم ریزلټ د دی ټرو ده خیال مو ده که یو هم ټرو شو نو موږ یو هم ټرو شو ریزلټ به زموږ سره ټرو وي په هغه حال کې چې ټولې کنډیشنې نه وي فالس شوې کله چې ټولې مکمل فالس شوې بیا زموږ ریزلټ خاصې هم فالس ده لکه څنګه فرض کړه زه یو چاته امر کوم که نه فرض کړه موږ وایو چې احمد او محمود باید دا کار وکړي احمد او محمود یعنی دواړه یې وکړي یو نه دواړه باید چې دغه کار وکړي که زه وایم احمد یا محمود باید دا کار وکړي یو کس دې وکړي یا احمد یا محمود ټول ته دواړو ته ضرورت نشته نو یعنی اور کې که یو خبر هم زموږ یا خبره ده یو کنډیشن هم که ټرو شو نو موږ سره ټول حالات ټرو کیږي او که په اینډ کې یو هم فالس شو زموږ سره ټول حالات بیا فالس دي او زموږ ته فالس راکوي بل ناٹ ده ناٹ داسې کار کوي چې تاسو ته که ټرو کنډیشن وو اگر اخلی فالس تیر تاڑی او کچر تا فالس کنڈیشنو اگر اخلی چکوی در تا یعنی که کنڈیشن ستارٹ رو شو تا تا فالس ویلیو در کئی زکا اگر چینج کئی او که کنڈیشن دی فالس ویلیو تا تا چو ویلیو چی داگر ریٹرن کئی اگر ویلیو بتا تا در کئی چی سنگا پا دی بانی منگا عملی اس پرکٹیکل دل تا کار کو فرس کئی گو داما چی کم اگزامفل دل لکھا لیدا نامی صرف په حدود پر یو سیمپل اگزامپل لیکلی ده تاسو کولی شئ چې مختلف قسمه اگزامپل د دې لپاره یوز کوئ چې کوم قسم د تاسو غواړئ هغه تاسو یوز کولی شئ بلکې هر قسم مشکل وو په کمنټ کې لیکئ انشاءالله په هغه باندې به موږ کار کوو اوس راځو پرس که زه داسې کینه ده بلډ آفیسر یم بلډ ډونیشن ده او زه بلډ راټولوم یم ګوره بلډ ډونیشن ده فرض کړه موږ بلډ راټولو اول کان چې دی هغه بلډ ورکوي نو دې ځکه موږ د څه وایو موږ چې د چا نه وینه اخلو کوم کنډیشن یې موږ ورکوو یو دا ده چې د ده عمر باید اتلس کاله یا اتلس نه اضافه واوسي او بل دا باید نر وي میل وي نو ګوره میل هم واوسي او بل چې د ده عمر اتلس نوم اضافه شي اضافه وي یا اتلس کاله وي ما دوه کنډیشن یې ورکړي تاسو کولی شئ درې کنډیشن یې ورته ورکوئ باید ټیچر هم وي فرض کړه نور که تاسو څه پوسټ ایکسپیرینس نور هر قسم کنډیشن تاسو غواړئ هغه پکې لګولی شئ خو زه څه ورته وایم هسې د پوهېدلو لپاره زه
دو کنډیشن ور کوم چې یو میل وی او بل باید دا وی چې دو عمر 30 کال نه اضافه وی د کس نه وینا خلو انور کسان مونږ وینا نه خلو کا خفی میل می نیتر نه خلو یو کنډیشن هم کې غلطی دو یو عمر کم یا فیمیل کوم اضافه یو فیمیل به هم مونږ ونه بلډ نه خلو نو دا شان دی کنډیشن فرض کړه دا انټری نه تیار شوی دی نو خلک داسې کوي چې اول یو سیستم جوړي ون ډیزاین کوي د ډیټا لپاره یې نه پس ډیټا انټری کوي نو راشم دي چې یو به تاسو انټری نه خیر وکم خو دا ما یو سوانه تیار جوړی کړی دی د فرض غوړم چې دا برابر کړم ایکول سائن باندې هر فنکشن نه مخکې تاسو لګوي بیا منګلي کو ایف ٹیپ بٹن پریس کی پسی نارک سٹارٹ کی گئی اس تتوہ اس تا لوجک سی شاید لوجک ٹیسٹنگ نسکے منگ کمفاؤنڈ سٹیٹمنٹ جوڑو او آگا ہم دا اینڈ اور اینڈ بہو لے گوئی وہ ملی کلو بس ٹیپ بٹن بیا پسی پریس کر ڈائریکٹ ہر سے برابری کی تھا اس دوپہر اس منگ تو آئی چتا تو لوجک کس سے شاید چوی ستا چھے دا داوہ دے چھے دا کنڈیشن دے چھے دا زی سوکم زور تو آئیم کہ چیر تا دچا عمر اضافہ یا مساوی شل اتل لسو سر کاما یو بل کنڈیشن هم ورکوم ګوره ماته راکړو دځې کې لاجیک ټو دځې کې بیا لاجیک تھری نورې کنډیشن څومره چې تاسو غواړئ ورکولی شئ اوس صرف دوره نه دي لنډ ورکوم بل کنډیشن زه دا ورکوم په دې ځای کې جینډر کې باید کوم کس چې موږ ته بلډ رکھوي دا ایکول مساوي وي تاسو سټرنګ ویلیو لیکئ کوم لیټر چې لیکئ هغه په ډبل کوټس کې لیکئ زه اوس ورته وایم چې باید دا کس اوسي دا میل اوسي ہاٹ واڈ ہو رو پر اسپیلنگ پر خیال کا ہوا صحیح ہے یہ دادا چیز میل ہو سی اور بلکہ کنڈیشن میں دا چیز اتل اسکال نہیں عمر اتل اسکال یا اتل اسکال نہیں اضافہ ہو سی کدی کہ یہ کنڈیشن ہم غلط ہو یا میل نہ ہو یا اتل اسکال عمر نہ ہو نو گور بے بس کہی تھا صبح دا کاس کم جی بریکٹس دا بن گئی اس کو رہتا ہوا ایف کاما ایف کچیر دا ویل یو ٹرو شو بیا ز سو کم کچیر دا دوڑا کنڈیشن ٹرو شو بیا سو کم بیا ز ورتا ہم چ دا کاس کول ہے شی بلڈ ڈونیٹ کی کین ڈونیٹ بلڈ کولا چې بلڈ سکی بلڈ ورک بلڈ ڈونیٹ کی صحیح ده دا الاؤڈ ده دا کس الاؤڈ ده ٹو ڈونیٹ بلڈ چې خپل وینې سکی دا ورکی او بل خبر کچیر ته دا کنډیشن زمونږ سره فال شو پدې کې یو هم فال شو موږ ته به دا فالز ویلیو راکړي دې ځکه زه ورته وایم سوری Sorry, you can't. You cannot donate blood. کو دا ماډل غټو لیکلو کدی ځکه کې تاسو هر څو لیکي فرض کړه سوري دی ولي کله سوري برازي که غټ جمله لیکي غټ برازي که یو ټک ادو ټک پکې دی هغه برازي چې هر څه تا د غزي کې لیکلي وي د دې کوټس ما باندې کې هغه شی بتا سره راځي چې دا کنډیشن کې یو هم غلطي دو کل چې دواړه کنډیشن یې صحیح شوي به بتا سره دا ویلیو پرنټ کیږي نو د غزي کې تاسو راشئ دا قوسونه پسې بندوي او یا ډایرکټ انټر کوي تاسو ته یس در هغه درکوي یو میسج درکوي هغه تاسو یس کوي نو دا بندوم پسې او بیا موږ انټر پرېس کوو اوس وګورئ دا کس الاؤڈ دی چې بلډ ډونیټ کی ولې اجازه دی کس تشته را ځکه چې دا هم میل د جینډر او بل د دوه عمر 30 کال ده بل ګورئ دا کس به میل الاؤڈ وي دا کس به نه وي الاؤڈ ځکه دواړه کنډیشن یې غلط دي دا کس به میل الاؤڈ وي دا کس نه دی الاؤڈ ول نه دی الاؤڈ ځکه د دوه عمر 50 کال ته خدا فیمیل ده ګور زه غواړم چې دا په نورو باندې عملي شي دا کوم فارمولا چې موږ لیکلي دي ځکه راځو لاندې به تاسو سمپل دا ډرېک کړئ ګورئ موږ توګه باندې ډرېک کړئ ګور الاؤڈ نه الاؤڈ نه دې ته وایي چې ته نه الاؤڈ ولې فیمیل هم ده او بل عمر 45 کال ته لاس نه کام ده دا کولی شي دا نه شي کولی ځکه فیمیل یو کنډیشن پکې ګور غلط شو دا کولی شي دا نه شي کولی ځکه د عمر کم ده دا ول نشي کولای ځکه دا فیمیل ده او بل چیرې اجه سید خدا فیمیل ده هم دغه شان دي تاسو کدار لاندې نورم ډریکي ها اوس دا کته ډریکو بس ماته نور ضرورت نشته ها سیمبل ده تاسو ډریکي سمره زی پر تاسو غوړیا دکې اوس ګوره بالکل موږ ویلیو نه انټر کړی کته ته مطلب کال عمر او دا فیمیل وی دا بس کیږي یو کنډیشن پکې غلط شو دا نشي ورکولای بلې بل نشي ورکولای مې ورته عمر شل کال ده خدا میل ده دا کولی شي چې بلډ ورکی دا فرض کړه د عمر کم شو 15 شپاره ول 4 سنې خاطر اوس نه کم نه دا میل ده دا هم نشي کولای یو کنډیشن پکې غلط شو نو به دواړه هغه چې عمر مې زاپم او بل میل هم اوسي به دا بلډ ورکولای شي نو دا او تاسو سره اند اوس روزو ده خبره د سکو اوس خبره د اور کو اور دا سی حساب ده چې په اور کې یو دا نام صحیح شو فرض کې راځي یو بل مثال درکو موږ فرینډز 40 کو
ترانسفورټي کوم د سیو شارت وټا ایس تاسو مثال درکو زوی مکه یو کس عمر تل اسکل نه اضافه و کله ته بلاند راشم د ځکه ما تیار ډیټا انټر کړی دا د ځکه موږ د سیو وتاو کچیر ته نه دا د چا سیلری فرض کا مرګری د انډیوالان نه ټولیږي یا پرس کا تپ یو ځکی افیسر یا بل شان بل سره کېدلې اوس ټیکس راټولې کنا راځو ټیکس تر راځو ټیکس مثال ورکو دا به ټول بهتر وګرځي نو راځو ټیکس آفس فرض کا ټیکس آفس نه دي هغه دا ټیکس دې پرس کا دا اوس موږ راټولو ټیکس نه زه وایم اوس دلته کې ورته کوم کس نه موږ کولای شو چې ټیکس واخلو هغه به داسې کار کوو د هغه کس په ټیکس ورکی چې یې عمر اتلس کال نه اضافه وي او یا داسې چل ده چې د هغه سیلری څه واوسي له پنځلس زرو نه اضافه واوسي ټوټل سیلری چې کومه ده دا باید موږ ته ټیکس راکړي که چېرته دی کې یې عمر اضافه وو او یې پیسې پنځلس زرو نه اضافه وي تنخواه نو موږ ته به دا ټیکس راکوي کولی شئ تاسو به کې داسې وایي چې میل هم واوسي یا بل هم ورکوي خو په دې کې یو دانه هم موږ سره کنډیشن صحیح کیږي موږ سره به هماغه ټول میسج راکوي راته اوس ګوره ایکول ایبو لګوي ته بٹن پریس کوي موږ څه کوو چې اور مې ټیپ پسې پریس کوي اوس لاجک زمنګ څه ده لاجک زمنګ دا ده یا لاجک دا شو چې د کم کس عمر یعنی کمسن برین نه کیږي چې د عمر لا تلس کال وي یا تلس نه ځپای یا او یا دا سې وي چې د سیلری دغه د ذکر اعظم سیلری نه ده دا اضافه اوسي مساوي وسول کې مساوي کدا نه یې به بدن راځي نو ته پنځل لزر پنځل زر نه اضافه وي سیلری که پنځل زر هم راغله دا به نه راولي خو زه داسې ایکول ولګوم اوس که پنځل زر شوه پنځل زر والا به هم ټیکس پې کوي نو ته کنډیشن هم ورکړی تاسو کولی شئ بل کنډیشن هم ورکوي فرض کړه چې دا باید که چیرته سو ځکه زه کنډیشن ورکوم که چیرته دا کس سو میل پی میل یا زه تم ټیچر ها ایکول شولو چا سره ټیچرانو یما خلا غریبانه نه ډاکټران خیر پې ګټي ډاکټران نه ولا ورته ها که ایکول د ډاکټر سره شو بیا څه وکړه دینه دینه ته ټیکس واخله ها دا پسې زه بندوم دې ځکه اوس ما ته وایي که چیرې دا کنډیشن ټرو شو دې کې یو درم ټرو شو ما ته به دا ټرو ویل یوز راکړي څه به راکړي زه ته شوډ پی 20% ها فی شوډ فی د دې کې تاسو دلته مور راشي کلیکل کولای شئ دا زموږ سره فارموله بار ده شوډ پی 20% ټیکسټ ټیکس بیت څه کې دا موږ سره فری کی دا کورس به بند کړي بیا موږ ته وایي دلته کې کچیر دا فال شو ویل یو اے فالس نو کامه کچیر فال شو نو بیا تھینکس هغه څنګه نه معاف ده زموږ سره تھینکس ډون ناٹ فی ټیکس ته ټیکس مور کو ته معافي ګوره که یو کس یا ډاکټرو صحیح ډاکټران سره پیسې ډېرې وي یا عمر اتلس کال نه ځاپو او یا داسې شو چې د ده سیلری د پنځلس زرو نه اضافه شوله دا کس به موږ ته ټیکس راکوي که دې کې ګوره یو کنډیشن هم صحیح کېدو او موږ ته ټیکس راکوي او که درې وړه چیرته نه ورپکې موجود نه بیا په هغه باندې ټیکس نشته ده اوس راځو دې چې ګورې تاسو به بریکټس پسې بند کړئ بریکټ بندو بس انټر کړه او ګورې ورته دا کس باید شوډ پی 20% ټیکس دا موږ ته ټیکس راکوي ولې د عمر اتلس کال نه سیوا ده ټیچر نه ده سیلری ګوره نه ده اضافه خو د عمر اضافه را باید دا موږ ته ټیکس راکړي راځو دا موږ لاندې نور سیل باندې هم اپلای کوو ها راشي وګورئ دلته کې ټول ګوره دلته کې ټیکس باید فری کړي موږ سره ځکه یو نه یو کنډیشن په دې کې برابر ده فرض کړئ دې ته راځم زه دې ولې ته راځو دې ولې داسې حساب ده چې د ده ایچ چې ده له دېرش نه اضافه ده زه ته یم چې نا عمر چې ده ولس ده فرض یو کنډیشن غلط شو بل دا ټیچر ده دا کنډیشن هم غلط شو بل دا وګورئ د سیلری هم کمه ده تھینکس ڈونٹ فری ٹیکس تو معافی رو رہا تھا ٹیکس پہ کے مفرے کا اور تاسو غلی دلو کا چیر تھا یہ خو گورے دس کی گورا تھینکس ڈونٹ فری سر دس کی بالکل ہس ویل یو نشتا کہ زور تو ہے مچے فرض کر دی کسنا نظر اعظم دس کی انٹری کا یہ بولے سم کس رازی نو میں چدا خان دا اے جی تلس کال دا تلس نو فرض کا ہوا تلس کال شو نا تلس بینے کو داؤں گا کم کو ایجی فینزلس دا فرس کا ڈاکٹر ہم دا دا ٹیچر دا بل دادا چی دا میل دا بس ایک سیلری دمرا شوا
Finzara, bonus salary, Dwazarada. Good, a three order condition is amongst a Sangashwe. Falshwale. Automatically the Jamakigi. Oh, worry, thanks for the Paisimor or the Vikima of Ebulkas Razi Farska, Dolasum, the Denum Cheda Alida, how the Cheda Umar Atalas Kalana Farska Finzavish Kalada, the doctor the Mail the Celery Chida Alakata Zurgunus or Habariki, Finzbanzu Zarashua, Bonus Homizafana, Paske Salords are bonus, Dehali, Total Banafanzarshi, Debet Bunkasuki, Shell Percenta, Texraki, the Habara with the Or. Usurazu the Nord Habarak. Not Ki Sabda Shandida, Chizadi Zikinada, equal if statement Munglego. How this can not lago for not kyo khabar taasu yaad kai ch not by yo condition taasu lagawala shi gora ziyat na shi lagawala ek yo yo condition lagawala shi che dik is par yo suman yo gora yo conditions lagawala shi ziyat na sham lagawala khuda bada sikhar ki farz ka zor tawain ka chir ta female hire ka sai yo job da farz ka zum female ta zarurat da yo job da par hire ko no mung be sako ka chir ta female hire ka ka female no me hire ka da gazi ki da shanti kar ki gora چیز ہوتا ہے ماں کہ چھر دا دا سے لینے دا ایکوال شو اچھا سارا لے فیمیل سارا صحیح دا دا کنڈیشن با بان کو اس رازو کو چھتا دا ٹروشو کورا دا کو اس ٹروشو زمان سارا فیمیلو منگتا ہو بیادا ویلیو نہ راکے منگتا ہو بلے ویلیو راکے گروہ دا اس منگتا ہے چھتا بس ہو کی دا با ہائر کی او کہ چھر دا ٹروشو نشو بیدا ماں ہائر کا سوری ورطا ہو لکھا گوریتا سوتا فیل حال کنڈیشن زما سر اس پیل حال چی دا فیمیل میں ورتا ویلے دل تکی میل دا کنڈیشن زما غلط دا کنڈیشن میں غلط دا خدا با دے حیر کئی ذکر دا تا غلط کنڈیشن ناخلی صحیح تیبت لئی چی صحیح سو بیا خدا فرینڈ کی پریا کی کنا فرینڈ کی گی یعنی دا برا سر رازی اس تاسو گوری نکس تبلی کی چی یس کتا یعنی منگا غنور کڑی دیکھو را منگ سر حیر کڑو خو آل تا منگ ورتا ویلیو دریو تا حال تا منگ ضرورت فیمیل تاو سای دا خلتا میل لاوستلو ما تاستاو بیل کچیر تا دا سای کی غلطی دو سای دا کئی بے یعنی دا برازی اگو چا دا غلطی دو دیو دا بل کنڈیشن منگ ترا کئی نو بدی کی بتا سو دسیم کولا شی چی دا ور تا میل کئی نوز بتا تا گوری دا منا حیر کئی سوری ور تاو بیل گوری ور تا سوری دا ہائر کرلو زکہ ہائر کرلو چی دا فیمیل دا دا شاندیم کولا شی یا دا شاندیم کولا شی چی بس تا ضرورت میل دا فیمیل تا دا فیمیل براشی او بل دا نا کچی تا ویلیو ٹروکی دا منگتا چی دا سوری ورطا وی یعنی سرچپا کار دا مکمل بس دی خبر بلکل سرچپا دا مزیرہ کار کئی بیخی دی دا بیتو راش ہائر ورطا ولی کچی دا کس منگ سرا ہائر شلو سوری हाँ मोर्टो करे फीमेल बटूल हायर शिहम फीमेल हायर ना मगर हायर फीमेल हायर कीगी मोर ना हायर कीगी फीमेल बसंगर शी इतने सॉरी हुए तो दाव उस मंग सरा कंफाउंड स्टेटमेंट भी आदर तवाई कंफाउंड इप स्टेटमेंट बनी मंग खबर आओ करा एंड द एंड के कई वो कंडीशन हम जमंग सरा फॉल्स के दो नो कि सब जमंग सरा फॉल्स भी मुकम्मल रिजल्ट भी फॉल्स राजी आओ पो कचर तब और तराजू बल्फ और कि यो कंडीशन हम ट्रू के दो मंग सरा रिजल्ट दे ट्रू राजी आओ नॉट ट्रू फॉल्स तो चेंज कई आओ फॉल्स ट्रू तो चेंज कई नो दाव कंफाउंड इफ स्टेटमेंट्स शल रात उनकी वीडियो गाने के बाद फॉर नोर फंक्शंस बाने कार को